زمنګ د طالبان حلقي او کومي حلقه د باران کې مونږه ولاړو دا ځای مونږه ولاړی تر کاري سره مونږه ولاړی او هم سره مونږه ولاړی ان شاء الله تر کومه کومه پر ولاړی او کومه خو ته مونږه طالب حل نشو شباب راو دې په مونږه ولاړی په مونږه ولاړی یو سلام داسې روزانہ راضی بنے بائی پاس کی ادا بجلی میں کرتے ماربل کارخانوں والا تھا بجلی ملاوے گی مل والا کا تیل اسپا بجلی ملاوے گی ہر کہنا خبر آ رہے مل والا تھا بس چوبیس گھنٹوں کی تیل اسپا جنریٹر نشی لگے اور زما ادا کرنے والا تک کل مرکز سے رابطہ رکھیں اور ہم پورے بمنگا ناسی سے تجاہ کر رہے رسی دو تو پاسی دو نہیں احتجاج میں بے سر میں بدر لو پر کیوں پوری چھ احتجاج میں نے مطالبہ نہیں لینی ہوں ہم بڑی جیسے میں نے پاکی پاسی رسمی احتجاج میں چھدا احتجاج نشو اور میں پاسی دوں اور خبر خط نشو سمندر طالبان حلقی اور کنر حلقہ کے بارانے کی منگا بولا رہی ہے